خپل پروگرام باقاعده آغاز د تلاوت کلام پاک دی وسو آیاتونو نکو زوره تلاوت د پاره دا غینه مخ کی چې تلاوت شي دا غینه پاره خپل د مشرتابه حیات تکم د ټولو نوړان دی د عالمی پختو کانګرس د ځوانانو بډا سرخیل راضی پروفیسر جانزیب نیاسب زمو یو بل ډیر ګران او درون مشر چې دا هغه تعلق د سیاست نه دی او زموږ سره یې په هر وخت کې ډیره مرسته کړې ده. زرا غواړم د عوامي نیشنل پارټۍ سینیئر نائب صدر غلام احمد بلور صاحب یو بل زمون میلما چې د امریکې نه راغلی دی او هلته د کانګرس دا بیړۍ په مخ کې بیایي ستاسو په درانه استقبال کې زرا غواړم د ثوابۍ ضلع نه تعلق دی میربت خان صاحب زمون یو بل ډیر لوی پوهان نقاد لیکوال ستاسو په درون استقبال کې را بولم ډاکټر شیرزمان تایزه صاحب ګرانو ملګرو لکه څنګه چې زموږ ژبه کلتور فرهنګ ټول یو دی په دې نن محفل کې یو بل ښکلا ده د افغانستان سابقه گورنرو د پکتیا زه سټیټ ته را بولم په ډیر افتخار سره لوی شاه پیرزاده زمون یو بل سپینګیری مشر چې همیشه پاره کانګرس ته لارښودنه کړې ده سټیټ ته را بولم ډاکټر فضل الدین خټک صاحب اوس بر د خپل پروګرام باقاعده آغاز د تلاوت کلام پاک نه کوو زره تلاوت لپاره را بولم غافر الله شبنم صاحب اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم ومن نعمره ننکسه فی الخلق افلا یعقلون وما علمناه الشعر وما ينبغي له إن هو إلا ذكر وقرآن مبين سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين